دلته یو خو ګرمي ده بل کریسمس را روان ده نو زه تاسو ته خیمه چې دا خلک خپلې خوشحالي یعنې څنګه مانځي نو زما سره اوسې اوسو خیر موږ د بیچ په غاړه یو لوی کوپر اخوا دې خوا روان دی زه به دا لاس نیسي ونیسم دا څه نه ښکاري خو زه یو داسې ځي ته بیایم چې هلته زه تاسو ته وښیم چې تاسو خپلې خوشحالي یعنې څنګه ومانځئ او په خپلو خوشحالیانو کې نور خلک څنګه یاد کړي نو زما سره اوسئ او که بیچ نه بیچم مې نه دغه ځای خلک ګړیږي خدا یي نه دله بخ بیا را شو وان ویلا کو په دغه رخ کو په دغه ډاګانو مډاګانو اوس په لړ شو زه جتا شو تاسو خو د غواړم هغه پسې نو ما سره اوسې د شکم خلک چې کریسمس مانځي هغه په فیسبوک باندې خلک را بلی چې راشه او د لایټینګ ویني پرون چونکه موږ د غنې نېری کو غنوا او دلته د آیس کریم وګړې هم راغله آیس کریم خرڅول نو زه رانلم نن راغلم سپ او سپ تاسو ته دا خو غواړم دلته که تاسو د دې میوزیک اورئ کوم چې دغه دی نو تاسو په خپل ګاډي کې په اپ ام باندې اپ ام چینل دغه دی ورکړی دی چې یاره د دې سره کوم میوزیک کوم دغه شی دی هغه تاسو په خپل ګاډي کې اورئ چې دا نور خلک پرې نه ډسټرب کیږي نو راځئ تاسو دا وګورئ زه بیا ښار ته بیایم ملبن داسې تاریخي ټولې ودانیانې چې دي هغه دغه شان په سور سپین د کریسمس په رنګ باندې دي رنګ کړي دي رنګ کړي نه دي خو لایټنګ ولا ورکړی دی اوس تاسو دا ونوایئ چې د تاریخ انصاف سره او شنه جنډه ده نو دا صرف او صرف تاسو ته ما دا بلډنګونه یو خول ټولو نه لایټنګ ورکړی دی او دا رنګونه د کریسمسو پورې داسې بیا په نورو مقو باندې دا بدلی دا پوره میاشت دسمبر چې دلته دا لایټونه لګېدلې وي دا خلک راځي د بچو سره د مور پلار سره د ښځو سره او انجایمنټ کوي دغه ځای مخامخ اکبر خان شینواري ریسټورنټ دی دلته بیا ډوډۍ وخوري او ځي نو موږ ځو مالته موږ سره اوسه نو دا د نننۍ ویلاګو په دې ځای راغونډو زه تاسو ته خواست کوم په خپلو خوشحالیانو باندې نور خلک متنګوي خپل خوشحالي یعنی وس ومانځي نور خلک خوشاله وساتي په لوی اختر کې چې تاسو کله هم قرباني کوي هغه ګندګي چې دا غستې زی تر سوي او په عيد میلاد النبي کې لایټونه لګوي څه خبره نه ده خو د شپې د سحر د معموله د بانګ پورې ناتونه لګول چې د غلک زیاتې ده زما د طرف نه دغه تر بلی ویډیو بمبر